پدر اسماعیل خان کې د ټنګ زیلې چندوري بیٹنو احتجاجي مظاهره کړې او غوښتي چې د نور جنگځپلو په سیر مرسته دي له دوی سره هم وشي. دغه احتجاج کوونکي وایي پوځي عملیاتو پر مهال د دوی وران شوي کورونو، مارکیټونو، بازارونو او پیټرول پمپونو تاوان دې ورکړی شي. دا نن موږ بیٹنه کوم سره وتلای ده، موږ په حقیقت سره متاثرین یو، موږ خپل حق غواړو، موږ د کورونو مازه غواړو، موږ خپل نقصانونه غواړو، موږ د مالی او جانی نقصانونه قرباني مې ورکړې ده، موږ آ نقصانونه غواړو، موږ دا احتجاج کړه ده، موږ دې دروتلی دا موږ په دې आवाज باندې راوتلی، موږ دا ټولې دروازې وټکولې، یا موږ ته د وزیر اعظم دروازه پاته ده، یخې ته پاره موږ تیاری. جنډولی ته د جنوبی وزیرستان دروازه یا گیټ وی هم ویلې کیږي. او په دې سیمه کې دولس کاله وړاندې په کال 2009 کې د وسلوالو پر ضد د رای نجات په نوم پوځي عملیات ترسره شوي وو. دا احتجاج کوونکي وایي دوی هم د نورو جنگځپلو په څیر د پوځي عملیاتو څخه سخت اغېزمن شوي او د عملیاتو پر مهال دوی ته هم ځاني او مالي تاوانونه اوښتي دي. خو زیاتوي دوی سره په حکومتي کچه د تاوان ورکولو ژمنه کیږي، خو دولس کاله تېرېدو وروسته اوس هم په سیمه کې نه کومه اسانتیا شته او نه پکې خپل ځان محفوظ ګڼي، ځکه مجبور شوي او جی لارے خپل کھڑے دا نے موڑا چ چومر گلا دا دا عسکر خلق نہ ودا چ موڑا نقصان دو کڑے دا او مشت بدا نقصان ان دو دا بازار دا کرونا با مشت دای جوڑئی کم مشت نہ کو جوڑ نو انشاء اللہ دا زوانان چ دی دا با روڈو تراوزی په کبایلی ضلع کې د آفتونو په وخت انتظام برابرولو اداره پی ڈی ایم اے وایي د ادارې سره پخوانی ایف آر یا نیمه قبایلي سیمې په جنگځپلو سیمو کې نه دي شمار کړی شوې، ځکه دوی سره کومې مرستې نه دي شوې. خو د ټنګ انتظامیه وایي د دوی مطالبې جایزې دي او په دې اړوند اعلی حکومتونو ته سفارښتنه کړې او چې صوبایي او مرکزي حکومت پرې څه ګام پورته کړو دوی به په هغې عمل کوي. وار زون ډکلیئرډ نه دي، چې کومه علاقه وار زون ډکلیئرډ نه وي هلته هاوس ډیمیج سروې کمپنسیشن نسی شروع کی رہے عمر دا مطلب دادے تر پشاور تے اسلام آباد پورے اے سی آفس ڈی سی آفس پراپرلی مش کمیونیکیٹ کرے دا التا تر پشاور پورے تر چکم سینٹ سٹیٹی کمیٹی دا اگے پورے دا اس وزیر اعلی تا پڑتا دا چے دے اپروول ور کی دے دا ونے دے چکا چھن دے عملیات ورستا حکومتی چارواکل نڑی والے ورور ولے سخا دے جنگ زپل اگز منو ون راپور تا کھول لپارہ پ اربا ڈالر امراسی تر لاس کھڑے خو بل خدا محل پ جنوبی او شمالی وزیرستان کے اوس ہم دا جنگ زپلی خلق پ جی پرلت ناستی او دوی دنا امنی مخنیوی سرا دی خلکو ته اوشت توان پورا کول اوشت نه کوي. عدنان بیٹنای وی او اے ڈیوا.